انا یعنی کيو الله رو غرزین به څو کی سره ولې نشي انه بشکا کان ده حلیما بردبارا صبر کون کے غفورا او معافی کون کے واقسموا او دی سخت قسمونه قړلیو بالله بالا باندې جهاد ايمانهم ډیر سخت قسمونه لئن کچری جاءهم راغ دوی تنذیر څوک ير ور کون کې دا آیت معنی کې آسان دی مطلب کې ګران دی خو مکی ولو ته اشاره ده مکی ولو بداویل چې دی يهوديانو ته عیسایانو ته پیغمبران راغلي دي او دي پیغمبرانو کې سیمګه پوړاندې بیانې او بیا خبري منی یا نه منی خو چې مونږ ته راغلې وې کومه تراشی بیا وتا سو غره چې مونږ کې پیغمبر راشي بیا څنګه موږ خبرو مونږ چنانچې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راغې نو به انکار نو به هغه نه من نو قسمونه قولې ودوی سخت قسمونه کچېره راغې دوی ته نذیرون څوک را ورکون کې نه پیغمبر لا یکونن نو خامخ شیبو دوی خامخ احدا دیر زیات پسی خلار باندې من احد الامم د اغو دو وډلونا یعنی هر وډلا د اغو متنونا او مخکینی فلما به هر کلا جاءهم چراغ دوی ته نذیر ير ورکون کې ما زادهم نو زیات نکو دوی الا مگر کوئی نفورا نفرت یعنی په نفرت کې نورم زیات شلوخ خود منلا استکبارا وجد د کبرنا د تکبرنا فی الارض بسمکه کی ومکر السیء او غچل تدبیر د بد ولا یحیق المکر او نپریوزی د تدبیر السیء او چې بد د مکر د بد مکر الا باهله مگر پکون کی د هغه مکر یعنی څوک چې مکر بد کوي نو هغه او په مغه باندې را پریوزی ګیری کې پکې اومغه ته نقصان رسي څوک چې خفیه تدبیر کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د اسلام یا د هر هغه شی په مخ کې چې کم د الله تعالی په بنیاد باندې دي فهل ينظرون آیا دوی انتظار کوي ان نه کوي دوی انتظار الا مگر سنت الاولین هغه طریقې د پخوانو ان کوم عذابونه چې ما پخوانو ته ور کړی دي د مغه عذاب انتظار کوي فلن تجدا نتبعون ممیل سنت الله هغه دستور طریقې د الله ته تبدیلا څه تبدیلی یا څوک تبدیلی را وستون کې بدلون کې ولن تجدا او تبعون ممیل سنت الله د طریقې الله د پاره تحویلا څه بدلون تغیر اولم یسیرو آیا دوی ګرځیدلی نه دي په الارض بسمکه کې فینظروا چې دی وګوري کیف کانت څنګه شو عاقبت الذین انجام د او کسانو من قبلهم چې دین وړاندې وکانو او غوی اشد ډیر سخت منهم د اغوینا قوتن په طاقت کې وما كان الله ندل تعالی ليعجزه عاجز کی دوی ان شکست ور کی دوی من شيء انت تشینا فی السماوات باسمانونو کې ولا فی الارض ون بزمکه کې دوی الله ته هیڅ نقصان نشي ورسوله انه بشکا کان ذ علیما پوها قدیرا قدرت لرونکه ولو يؤاخذ الله كثير نولوي الله تعالی د پاره الناس د خلقو بما كسبوا بعملن باندې چې دوی وکړل ما ترکا نو نبی و پر خودي علی ظهرها د پشا باندې ان پسمه کې باندې من دابتن سو سالرون کے زناور سادار ہے ولکن او لیکن یؤخرهم مهلت ورکی اللہ تعالی دویتا الی اجل مسمى تر یونیټی مقرره پوری زګه چې دا دنیا غوران شي نو هغه تربی او هغه زنده سری بم پکې ختم شي فاذا جاء بهر کلا چې راشي اجلهم غنټد دوی فإن الله بس بشکل تعالی کان ده بعباده فقبل بندگان باندې بصیرا لیدن کې بسم الله الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره